عقل باندې دا غدي یاره په عقل باندې عربین دی ډیر په عقل خبرې کوي نا مړه څه شي نا مړه څه ته وای نا مړه نه کثر باندې I got supplies. ها هلو پوش اوس سره تمانچو غوړ دی ورنه شه غنی هغه ورې شی او سره دې ضرور دا دا سره پران تخته ځوان خوشی اختي چې لار غطا دا مکو دی شي خدا ګورې بوت انا كرهت انا كرهت مردان تلو براوا يا كفيت جاي مرز كاس بورت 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 تاع هذا كاس كيل كاتي كاس تي كيل تو اوكس شفت راه باني دا كاس راه غير كانو تكاري نمو ودير تابيك را تابيك امو امو اخواني خوريسان تغرغاتا دير تاتا اي مومنت كاو بوت بيكم بوت خوبك منز كيسي راني غريب مر ابو دلتا درزي شي خريكان هاو كان دماغا هيدفون امسلو شي بيارا نانا امو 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 Thanks. Come here to the map. Watch out. Radio Ulush is not going to happen. This is a board, but it's here. What a lump. Enemies ahead, location marked. Ale kusha. استغا کم کړه اند یک څنګه شان له دومره زر ډک هم دې کار وکړ اوسم بره تاسو مخ نو هغه مات کړ ټیر نه یو نو مې دا اوس پوروخه او
خاطر څنګه سلو سلو څنګه کې دي ما دا نو ته ور دي کنه به ور دم دې دې نه ویلې کنه مارک کا enemies ahead enemies ahead لا بي لا بي اوكي Dale, que le cae mi dragón. شيء خلاص awesome لما تغطى الغنده اجل اسمانيا اسمانيا Put me in the face. Tell me that you love me.